دونو مرده نو تهذیبونه هم مرده تهذیبونه هم زنګو ده نو دغه افتخار او دغه ویاړ د بلخ باختر یا دغه د افغان خاورې ته ترلاسه دی چې انساني تهذیب شروع له دغه ځایه شوې ده اوس بیا ډېر وختونه ډېر انقلابونه ډېرې حادثې داسې راشي چې ډېر څه د منځه یوسي د خلکو دی نه نو بیا په وروستو وختونو کې خلک څېړنې کوي تحقیقات کوي دا خبره زه اوږدوم نه ستاسو د سوال ته په لنډه را ګرځم چې څومره څېړنې او تحقیقات شوي دي په دې بابله نو د هغې تر مخه موږ سره دا ځنه ډاینسټیز دي ځنه بادشاهتونه دي د هغوی یادګارونه دي د آرکیالوجست د آثار قدیمو ماهرانو هم او ځنه نور نو دا ډیریس د ګریټ چې ورته موږ په انګریزي کې ورته ډیریس وایي او په فارسي مدري ژبه کې ورته دارا په نوم او موږ په پښتو کې چې کوم داریوش ورته وایو نو داریوش اول چې کوم دی د هغه په دور کې په دا یو بیستون غره باندې چې کومه کتبه موندلې شوې ده نو په هغې باندې څه لیکونه دي انسکرپشن دی په هغې باندې نو هغه لیک چې بیا پوهانو لوستی دی چې دا لیک څه شی دی نو هغه لیک باندې چې کوم ټوکي دوی ډیسایفر کړي دي راایستي دي نو هغه موږ ګڼو دا د کال 1522 د میلاد نه مخکې د وخت خبره ده کله چې ډیری اسو یا داراو یا داریو شو نو دغه د بیستون د غره یا د پاکستان دا کتبه چې کومه ده په دې باندې چې کومه لیکنه ده نو زمونږ د ژبپوهانو د عالمانو د نورو خلکو د هغوی دا باور دی چې دا کټ مټ پښتو ده نو اوس دا خو څه کلمات دي هغه وخت کې چې د ژوند کم رنګو یا قبیلوي یا ډله ایز کم صورت حال و د هغې یو احساس و د هغې اظهار به شوي د دې ارزښت څه دی اذان ته خبره ده نو په دغه حساب چې ګورو نو د ادبیاتو خو موږ ویلی شو چې د میلاد د مخه 1522 کلن کال چې کوم دی د میلاد وړاندې نو ادب شروع خو بیا د دغه ځای نه کیږي د افغاني ادب بیا بل یو خبره دا ده چې په دغه بلخ باختر کې تمدن سازیږي د آریاو یا د آریانو د دې قومونو او دا ټولنه راځي زیاتیږي نو دا پلان وای چې دا ټول آریا چې سره په شریکه اوسېدل په دغه خاوره باندې نو په دغه خاوره کې به دوی یوه ژبه ویله چې دوی به ته کله کله دا اریک ژبې نوم هم ورکوي بیا چې دا لویږي نو د سی څه پیو ته بل طرف ته بل طرف ته ځي بل طرف ته ځي دغلته پاتې کیږي خو د دوی ادبي رشتې او دا ټولو د ژبو دا خویان دي ژبې دي یا یوه مور ژبه ده دا نورې د هغې نه زیږېدلې ژبې دي نو لنډ جواب که زه درکوم ستاسو د سوال نو د ادبیاتو شروع خو د میلاد د مخه کیږي پای کې دوه درې زره کاله زوړ تاریخ زمونږ ادبیات لري او په دغه حساب د نور بل هیڅ چا داسې ژبه نشته چې هغه د دې په عمر کې داسې سیالي وکړی شي نو دا افتخار ویاړ دی چې موږ دومره قدامت لرو ډاکټر صاحب ډېره مننه ښه دی چې هغه تعداد د پوخ کې خور نو اوس به په دې پخه تعداد باندې پخې پخې خښتي مو کنه نو خبره به بیا داسې وکړو چې خیر دغه وخت چې زمونږ او ساسو ادبي جوړښت افغاني ادبي جوړښت رامنځته شو دغه افغاني ادبي جوړښت بیا څنګه قدمونه ورو ورو رواخسته او زمانه اهمه خبره دغه ده بیا د زمانه انقلابونه خو ماتاستوې حادثه داسې وي چې ډېر سلمیان زلاړ شي او موږ چې ورته په انګریزي کې ګیپ وایو یو داسې وختونه راشي په تاریخونو کې چې ډېر سيزونه فنا شي بیا د انساني ژوند د شروع ورځو هغه ته ګورو د کم چې د وجود د بل ځان د ساتنې په ځای کونې د اگزیسټنس مسلې راغلې هغه وخت شرایط داسې وو د ژوند نو چې سړی په اسانه باندې ځای شوی وي نو دا یلغارونه او دا چپاونه نو دی ډېر داسې سیزونه لمینځه وخت تر وخت وړي راوړي دي خو بیا موږ ګورو چې نور د سرخرود د قطبه د پاغې باندې سیزونه به دغه شان زنوري قطبې مدې په لاس راغلي خو موږ سره چې مخکې د دینه چې ادب تراشو ادب خو بیخي یو فنی شی دی او یو فن دی په انساني ټولنه کې تمدن کې دغه شان سره د نورو فنونو
ادب ته چې ادب څنګه وایو هغه آرٹ چې څه ته وایو نو دا خو بیا دا وروستو د آرٹ په حیث شروع کیږي خو اول ژبه راشي نو دغه ژبه چې کومه ده د افغان ژبه چې کومه ده دا د دې اثرونه موږ په د دې بل خور ژبه چې دا سیسټر لینگویج هغه سنسکرت دی بلې اوستا ده نو دا پښتو ده نو په اوستا کې ژوندي کلمات داسې دي په سنسکرت کې ډېر ژوندي کلمات داسې دي چې کټ مټ د پښتو یا د افغاني کلمات دي نو دغه افغاني کلماتو نه دا اندازه خو کیږي چې څه لیک لوست وو بیا په سنسکرت کې خو د ډېر کتابونه لیکلي شوي دي کوم چې هند ته آریا لاړو د دې ځای نه د دې ورونو هغوی دغه د میلاد نه مخه کوم کتابونه د وید او ریګ وید نه سوا دا نور کتابونه لیکلي دي نو هغې کې خو ادب ورته ووایه مذهبي ادبیات سه په سنسکرت کې په دغسې شروع شوی ګنی زه به دا ووایم چې د امزه شینواري دا خیال و چې سنسکرت ته کله کله موږ وګورو نو خالص ادبي پښتو ښکاري یا افغاني ورته په دغه حساب هغه ښکاري بل طرف ته اوستا ده نو اوستا کې هم ډېر داسې څیزونه دي نو دا درې ژبې اوستا او د افغاني او دا سنسکرت د دې یو مرکز دی ډېر څیزونه سره په خپلو کې یو دي نو که هر څو بېلې بېلې ژبې دي خو موږ دا وایو چې د دې مرکز ریښه یوه ده نو بیا به زه تاسو دا وایم چې دغه دور نه ډېر دورونه داسې راغلل چې د اسلام د مخه کم زمون ادب یا ادبی لیکنې وي نو هغه آثار لمینځه تللي دي د دې ډېر زیات دلیل ورکې دی شي چې دا ولې شاید چې د اسلام د راتلو نه پس د اسلام د قبلولو نه پس د دوی د هغې زمانې خپل آثار ټول په خپله ضایع کړي چې څنګه کیږي چې دې خلکو سره سه ادبي پانګه وه او پایه کې د کم احساس او مذهب او کلتور دا خو ادب ته نیخ پنیغه راضی کنه نو چې نیخ پنیغه ادب ته راضی نو صدا سه احساسونه به او چې یا به بوت سره تړلی یا به بل مظهر سره د فطری مظهر سره تړلی یا به کدوی زرتشتیان هم یو نو یا به هغه سره تړلی نو د اسلام د قبلولو نه پس کاری داسې چې کدا سه ادب موجود هم وو نو شاید دوی ضایع کړی بیا مونږ ته لکه هر یرغل چې یو ځای باندې راځي دی طوفان یا غفو طوفان ځان سره ډېر څه مونږ نه کنه خدا سه کاری د افغانانو په اراده باندې خپل ادب په خپل ضایع کول چې په هغه کې د دوی د یو بل تشخص اظهار شوی و یعنی دوی په اسلامي تشخص باندې دومره ونازیدل افغانان اسلام په داسې ډول قبول کړو چې د دوی ټول ژوند او عقیده او ارث چې وو هغه بیا د اسلام د تعلیماتو پر وړاندې کیو نو د دین مخکې چې کم د دوی کمی سندرې وي کم نظمونه او چې پایې کې د فطرت د مظاهر او د مذهبي عقیدو یا د نور عقیدو اظهار شوی و کم ادب داسې تخلیق شوی نو زه داسې نه خو شاید چې آغا ادب دوی بیا پخپله یا هر کړي او یا ورک کړي دي نو بل خبره دار چې د ادبی لیک دود رسم الخط راتلو د ځان ته بل یو خبره ده ځکه چې د عربي لیک دود نه رسم الخط نه وران دي ارامي رسم الخط یا دیوناګری رسم الخط یا خروشتي رسم الخط دا پکارول شو نو رسم الخط هم دوی بیا ځکه خپل کو چې د دوی سره د خپل اسلامي تشخص د اظهار مقصد نو بیا چې مونږ ګورو پاغه کې هم نو د دنیا په مخ د نورو ادبونو سره چې تلو نو دا افتخار او دا ویاړ هم افغاني ادب ته ترلاسه دي چې د دوی وړاندې ادبی اثر راغلي دي د اسلام نه پسته هم په دغه دور کې د نور چانشته خو بیا دا خبره چې څنګه تاسو چې الغارونه راځي ځکه چې مونږ راځو د امیر کروڑ بابا د نظم ته